پر زده کړو د طالب چارواکو ویشلی نظرونه مولوی یعقوب وای له لوستو کسانو پرته هیواد نه جوړیږي. د افغان نیوز قدرمن لیدونکو په مکړی د نن ورځې تازه او مهم خبر ته د طالبانو په حکومت کې د دفاع وزیر مولوی محمد یعقوب مجاهد نن پنځشنبه د کابل پوهنتون د محصلینو یوې فراغت غونډې ته په بیلابیلو برخو کې پر زده کړو ټینګار وکړ. د طالبانو د حکومت دغه لوړپوړی چارواکی داسې مهال دا څرګندونې کوي چې د حکومت لخوا پر پوهنتوني نجونو د زده کړو بندیز یو کال پوره شوه. آن په نننۍ فراغت غونډه کې هم هیڅ خزینه استادې او محصل ته اجازه نه وه ورکول شوې. ښاغلی مجاهد تور ولګوه چې نړیوالو د افغانانو ترمنځ په عملي برخه کې د ذهنونو بدلولو لپاره کار کړی، نوموړی دینی او عصري علوم دواړه اړین وبلل، که ملا نه وي، عالم نه وي، طالب نه وي، دا ټولنه نشي جوړولی، او که ډاکټر نه وي، انجینر نه وي او پیلوټ نه وي، دا هیواد نشي جوړولی. هر یو باید دا حقیقت تسلیم کړي. د طالبانو په حکومت کې د لوړو زده کړو سرپرست وزیر مولوي ندا محمد ندیم هم ادعا وکړه چې افغانستان کې د زده کړو پرمختګ ته ژمن دي، خو دای ونه ویل چې پوهنتونونو کې د نجونو پر زده کړو بندیز باید کله پای ته ورسیږي. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوې ویډیو. که تاسو هم د ویډیو په اړه څه نظر لرئ په کمنټ کې ولیکئ. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.